حضر طول انا اول لا تويا چنم دستي بس ما نوم مينا دا كم مينا din de tastă să se încărcăm. I love you. Nu cum. Bia hoșată cu. What's doing I got? Minakan, what's sangai? Usted era sakta mariz hai ma. Sonia Shah, what's your doctor rawala? Khair khode wali. Sheena jode de raja. No never. مینا خان ست د شونډي څنګه دي د ما شونډي نری دي چار څه شپې درا چا کار شکه نه اتو اتو مینا خان د بخت رحمان دا کوته کې دی وخت یو کنه زما خو خيګي بیا خوشاله کو بیا خو خبر اورا Ah!